د افغان کرکټ ملي لوبډلې په وروستیو ماتو کې د ملي لوبډلې د کوچ فیل سیمنز هم لوی لاس لري. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان و پرله پسې ماتې ښایي ډېر لاملونه ولري، خو یو لوی لامل یې کوچ فیل سیمنز هم ده. دوی د لوبډلې مشر روزونکي په توګه هم باید د افغان لوبډلې د ماتې ځواب ووایي. په لوبډله کې مشر روزونکی لوبغاړو ته پلان ورکوي چې څنګه لوبه ترسره کړي، خو کله چې افغان لوبغاړي لوبه کوي خصوصا توپ وهونکي هیڅ پلان نه ښکاري. کله چې د هیټ ضرورت وي لوبغاړي سلو لوبه کوي، او کله چې د سلو لوبې وخت وي لوبغاړي هیټ کوي. که هدف ټاکل کیږي یا هدف تعقیب کیږي په منظم ډول لوبغاړي په مخه نه ځي. دغه راز د لوبغاړو په پوزیشنونو کې هم لوی مشکل ده. دوی له شاوخوا یو نیم کال راهیسې د لوبډلې روزونکی دی، خو تر اوسه یې خپل لوبغاړي ونه پیژندل چې په کومو پوزیشنونو کې ولوبوي. تاسو به د نورو لوبډلو روزونکي لیدلي وي چې د لوبې په جریان کې څومره مصروف وي، لوبغاړو سره خبرې کوي، لوبغاړي ته پیغامونه لیږي، په کنفرانسونو کې د لوبډلې د آمادګۍ او نورو مسایلو باندې غږیږي، ترڅنګ د بورډ سره مشورې کوي چې کوم ځای کې او څنګه تمریناتي کمپونه جوړ کړي. خو دې جناب یو کنج کې لکه ګونګی ناست وي او خوله کې یو ډکی ورکړی وي او کرار هلته ناست وي. کله چې په هند کې تمرینات کېدل د باید ویلي وای چې دا کنډیشن د تمرین لپاره مناسب نه ده. ترڅنګ په هغه کمپونو کې چې $1 ملیون مصرف پرې راغی کرکټ بورډ باید ځواب ووایي. بل فیل سیمنز ویلي چې د نړیوال جام وروسته به ووایي چې دولت احمدزي ولې اصغر افغان له کپتانۍ لرې کړ. آیا دوی د لوبډلې روزونکی دی او که سلیکټر؟ د ده دنده سلیکشن نه ده بلکې د لوبډلې روزنه ده، او هغه لوبغاړي چې د سلیکشن کمیټې ورته انتخابوي دوی باید روزنه ورکړي. ترڅنګ یوه بله موضوع چې د فیل سیمنز په اړه ده هغه دا چې دوی له هېواده باندې یوازې لوبغاړو ته تمرین ورکوي چې له دې سره زموږ داخلي لوبغاړي ترې هیڅ ګټه نشي اخیستی. دوی په نړیوال کرکټ کې تر ټولو قیمتترینه روزونکو کې راځي چې د میاشتې $18,000 تنخوا لري او د ځینو نورو مصارفو سره تر $22,000 پورې رسیږي، او له هرې لوبې وروسته $15,000 د انعام په توګه اخلي. دوی یادولو ده چې د نوموړي قرارداد به د نړیوال جام په پای کې ختم شي. د له کرکټ بورډ غوښتي و چې قرارداد دې ورسره نوی کړي، خو کرکټ بورډ وایي د یو داسې روزونکي په لټه کې دي چې لوبغاړو ته د هېواد دننه هم روزنه ورکړي، ترڅو د الف لوبډلې لوبغاړي او ځینې نور لوبغاړي هم ګټه ترې واخلي. تاسو د کوچ فیل سیمنز په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.